1901 انګریزان د وطن ته د خاورې ترانه وطن د تجارت په بانه باندې او دا په هغه وخت کې متحده هندستان او چې پاکستان انډیا او بنگلاديش په دریو ملکونو کې نن تقسیم دي نو هغوی دلته د دې علاقې چې کوم لوکل معیشت او اولې په هغې باندې قبضه وکړله او دلته خپلې مشینریانې ولګولې خپلې کارخانې ولګولې او بیا د هغې کارخانو د سیکورټۍ په نوم باندې د هغې کمزورو مغولو ریاستونو سره معاهدات وکړل او بیا د هغې خپل کارخانو د سیکورټۍ په نامه باندې هغوی چې کوم دی نو علاقې د ځان دپاره چې کوم دی نو راګیرې کړلې او د هغې نه وروستو بالآخر هغوی د دې خاورې د معیشت باندې د قبضې نه وروستو د دې خاورې په حکومت باندې هم قابض شو رفته رفته د دې په سیاست باندې هم قابض شو د دې په معاشرت باندې هم قابض شو چنانچې زمونږ په تاریخ کې د دې خطې د ټولو لوی دشمن غل ډاکو قاتل جابر دا برتانیا او د هغې چې کوم دینو فوجونه او د هغې لښکرې دي چاته چې مونږ انګریز وایو هغه وخت کې برطانیې حکومت دا په دریو بر اعظمو باندې محیط و یورپ خو و د هغې زیر نگین افریقا او ایشیا دا درې بر اعظمو باندې د دغې سوپر پاور برطانیې د هغې حکومت و په دې خطه کې دوه قسم خلق پاتې کېدل یو هغه خلق و چا چې د انګریزانو غلامي قبول کړله او د هغې نه به یې مراعات مفادات اخیستل هغوی به له جاګیرونه ورکول او عهدې به یې ورکولې چاله به یې د سر خطاب ورکو او چاله به یې د بل څه خطاب ورکو او دلته به هغې چې کوم دی نو ورته عیوشه ژوند تېرو دویم قسم هغه حریت پسند خلق و چا چې د فرنګیانو نه بغاوت کړی او د هغوی خلاف یې د جهاد په تحریکونو کې هغوی چې کوم دی نو حصه اخیستله په دغې دویمه طبقه کې چې کوم د تحریک آزادۍ مجاهدین وو په هغې کې د حضرت الامام شاه ولی الله محدث دهلوي رحمة الله علیه نوم د ټولو نه وړاندې راځي بیا د هغې نه وروستو په 1803 کې د شاه عبدالعزیز رحمة الله علیه د دارالحرب فتوا راغله او بیا د ټیپو سلطان شهید د 1799 چې کوم دی نو جهاد دا د هغې د ټولو نه وړاندې کړی وه او د 1803 د سید احمد د شاه عبدالعزیز رحمة الله علیه د جهاد د فتوې نه وروستو د هندوستان په ټولو عرض کې جهادونه شروع شول چنانچې سید احمد شهید رحمة الله علیه هغه د بریل نه د هندوستان نه چې کوم دی نو را روانېږي او راځي د ټولو نه وړم بنی نوخار ته راځي د شیدو مشهوره معرکه چې کوم دی نو لړاوي او د هغې نه وروستو بیا هغه سودم رستم ته راځي او بیا د هغې نه وروستو هغه چې کوم دی نو راځي او د سوات ته راځي او د هغه ځای نه هغه په دعوتي جهادي مهم باندې راځي بنیر ته او د بنیر په طرف باندې هغه ځي چنګلی ته چمتار ته او بیا چې کوم دی نو د هغه ځای نه هغه په هنډ کې یو ډېره مشهوره معرکه لړاوي او د ثوابۍ د هنډ د هغې معرکې لړاول نه وروستو دوباره هغه ځي او خپل قوت را مستحکم کوي او د دیر او د سوات دوره کوي او هغه بیا د کړاکړ په طرف باندې په جوړ او په تور ورسک او بیا په ډګر راځي په تختبن کې قیام کوي او د هغې نه وروستو بیا هغه امبیلې ته راکوزیږي او د امبیلې نه هغه بیا ورکوزیږي او پېره بیا چنګلی ته او خودو خیلو ته خودو خیل دی پېره لاغه خپل پوره مرکز چې کوم دی نو دا رانیسي او په دې طرف باندې هغه بیا اوړي بالاکوټ ته مانسیرې ته او 1831 کې یو ډېره تاریخي معرکه هغه چې کوم دی نو د فرنګیانو خلاف او د هغې د حامی سک فوج خلاف چې کوم دی نو لاوي او هلته شهید کیږي د هغې نه تقریبا شپږ سوه مجاهدین د دغې 1831 د جهاد نه وروستو هغه راځي او هغه پناه نیسي په دغه کې په ملکا کې او د بنیر چې کوم د مندڼ د چملې علاقه ده د امازو علاقه ده په هغې کې هغوی چې کوم دی نو پناه اخلي دې درمیان کې په 1857 کې جنگ ازادي هغه چې کوم دی نو لړاویږي او مولانا قاسم نانوتوی رحمة الله علیه مولانا امدادالله مهاجر مکی رحمة الله علیه څوک د شاملی په میدان څوک د تانبون په میدان څوک په مختلفو میدانونو باندې د فرنګیانو خلاف جهاد کوي حافظ زامن شهید رحمة الله علیه مولانا جعفر تانیسری رحمة الله علیه او هغوی په دغې خپل جهاد کې عارضي طور چې کوم دی نو هغوی ناکامه کیږي او د 1857 نه تر 1862 پورې فرنګیان د دغې حریت پسندو خلاف کریک ډاون کوي او په سوونو نه د زرګونو په تعداد کې علما شهیدان کوي مدارس ورانوي بالآخر بعضې مجاهدین د هغې نه چې کوم دی نو هغوی هجرت کوي
او هغه راځي د هویت پسندو یو عظیم مرکز او د تحریک ازادي هند دغه یو عظیم مرچیتا کوم چې یادېږي د بنیر په نوم باندې د چملې د ملکا د امازو په نوم باندې فرنګیانو ته چې کله پته لګي نو هغه د دې خلاف یو مهم شروع کوي او په جولای 1863 کې هغه راځي او د گدون امازو په طرف د سوابین چې کم دی نو هغه راخیږي او په ملکا باندې حمله کوي خو چې کله ورته اندازه لګي چې په مابڼ کې مجاهدین راته ناست دي نو هغه د دې ځای نه بیا چې کم دی نو پسپایي اختیاري او کوشش کوي چې هغه د چنګلۍ د درمایي په لار باندې چې کم دی نو دا راواوړي او دغه امازو ته چې کم دی نو لاړ شي او د مجاهدینو دغه ټکانې هغه چې کم دی نو دا تباه کړي هغه ته چې کله پته لګي چې په چنګلۍ کې مجاهدین دا راوړېدلې دي او اقدامی چې کم دی نو هغه جنگ آغاز کړی دی او زمونږ د اصلي ډیپوی تباه کړی دی هغه ډیر زیات یریږي واپس ځي سوابۍ ته او په سوابۍ کې د خپل بیس کیمپ نه د جنرل نیول چیمبرلین په قیادت کې هغوی د ګایډس په نوم باندې یو پلاټون هغه چې کم دی نو را رواني او د هغې سره د پنجاب او د مختلفو نور پلاټونونه دي چې 15 پلاټونونه چې کم دی نو تاریخ لیکلی دي چې ابتدایي عسکری مهم کې چې کم دی نو بنیر امبیلا باندې هغې حمله کوي او د هغې دپاره چې کم دی نو هغې دا لښکر د ځان سره تیاری او هغه را روانیږي چنانچې هغوی د شیردرې او د درابن په لار باندې چې کم دی نو بنیر ته را انټر کیږي او د را انټر کېدلو سره دا اوس چې مونږ په کم ځای باندې ناست یو د دې نه مخکې چې کم دی نو د سورکاوۍ د مقام راځي د سورکاوۍ نه چې هغوی په دره امبیلا کې داخلیږي نو 9 میله فاصله توی کوي او تاسو دا کیمرې کو لږ دی ښکته ځای ته ونیسئ نو دا اوس مونږ د امبیلې چې کوم هغه مخامخ کاریږي دا د امبیلې هغه چک پوسټ دی او په دغه ځای باندې هغې چې کوم دی نو خپل کیمپونه دا جوړی او دا زه چې کومه نقشه تاسو ته در مخې ته کومه نو دا امبیلا کمپین په نوم باندې چې کوم دی نو فرنګیانو په خپله دا په تاریخ کې لیکلی دي او تاریخ دعوت او عظیمت کې او علما هند کا شاندار ماضي په هغې کې چې کوم دی نو د دغه جنگي مهم دا نقشه هغه هم دقه شان ته چې کوم دی نو پیش کړلې شوې ده چنانچې چې هغوی څرنګه دلته را داخليږي دلته د هندوستان نا راغلی 900 مجاهدین د مولانا عبدالله صاحب په قیادت کې او بیا دلته د مخکې نه موجود د امازو او د مندن مجاهدین دا د سید مبارک شاه باچا چې هغه د ملکا اوسیدونکي دی او د دوی ورور سید عبدالجبار شاه باچا هغه 9 کاله چې کم دی نو په ریاست سوات باندې د 1847 نه واخله تر 1857 په د 1848 نه واخله تر 1857 پورې 9 کاله چې کم دی نو هغه په ریاست سوات باندې حکومت کړی و دغه سید مبارک شاه باچا د هغې په قیادت کې هغه مجاهدین هغې سره د جدون مجاهدین ملګری کیږي او د هغې سره چې کم دی نو د ایسازی مجاهدین دا ور سره ملګری کیږي او دا مخامخ چې کوم تاسو ته په نظر باندې راځي دې ته د لالو چې کم دی نو غر ویلې کیږي او په دې کې کو تاسو لږ زوم کوي نو دا یو ګټه دا چې سپین ټاکې په دې باندې ښکاریږي نو دا یو ډیره لویه مشهوره چې کم دی نو مورچه وه په هغه وخت کې د دې ټولې علاقې د فتح کولو دپاره او دې ته فرنګیانو ایګل نسټ چې کم دی نو نوم دا ورکړی دی عقابو کا گھونسلا په پښتو کې ورته مونږ وایو د بازانو جاله او دغه ځای باندې چې کم دی نو هغه مجاهدین هغوی چې کم دی نو قابض کیږي او په دغه ځای باندې د هغوی تشکیل کیږي چونکې دا کومه دره د لاندې تاسو دې ته دا ونیسئ په دې درې په لار باندې به دا فرنګیان چې کم دی نو د دوی مهم دا وو چې مونږ به په دې لار باندې ځو د دې نه مخکې چې کم دی نو کاټکله راځي او دا کاټکله چې کم دی نو دا مخامخ کاریږي تاسو ته د دې امبیلې د کلي نه لږ رامخکې په دې چوک کې په دې موړ کې چې دا کوم کور دی ته کاټکله ویل کیږي دې نه مخکې د امبیلې کلی دی بیا د ناوګۍ کلی دی او بیا هغې نه مخکې چې کم دی نو امازو ته نګرۍ ته چې بیا چې کم دی نو هغه لار ور داخلیږي چونکې دا ګیټ وے ده لہذا هغه سپر پاور برطانیا هغه چې کم دی نو په دې ځای باندې د دې علاقې مسلمانانو پښتنو او یوسفزو مجاهدینو هغې چې کم دی نو په دې ځای باندې هغه روکاو کړله په دې درمیان کې د دیرنا د غزن خان په مشرۍ کې چې کم دی نو مجاهدین راغلل او د باجوړ نه چې کم دی نو د سعدالله خان په مشرۍ کې مجاهدین راغلل او د قندهار نه د سعادت خان په مشرۍ کې مجاهدین راغلل د سوات نه
د عبدالغفور اخونزاده څوک چې مونږ په اخون بابا په نوم باندې یا سیدو بابا په نوم باندې پیژنو، هغه مجاهدین 10,000 مجاهدین هغوی د هغه ځای نه راغلل. بونیر ته چې څنګه را انټر شو، نو د هغې سره د سلارزو مجاهدین، بیا د اشیزو د تورس کلی انغاپور مجاهدین، او بیا د ګدیزو د پیر بابا مجاهدین، د پنجپایو مجاهدین، او هغه طرف نه د چغرزو او د نوریزو هغه مجاهدین هغه ورسره ملګري شو. چنانچه دا محاز جنگ دی، دا مونږ چې په کم ځای کې ولاړ یو. دلته درې چې کم دی نو اهم ځایونه دا اوټاکلی شو. په دا مخامخ ځای باندې، په دې باندې چې کم دی نو د خودخیلو، د ګدونو او د امازو او د هغې مجاهدین چې کم دی نو دا کینولی شو. دلته چې کم دی نو بیخي بالکل په فرنټ باندې دا کیمپ د فرنګیانو، دې ته مخامخ په دې فرنټ باندې د اشیزو، د سلارزو او د ګدیزو مجاهدین کینولی شو. او د دې نه بیا په فاصله کې د کاټکلی په مقام باندې هندوستانی مجاهدین 900 مجاهدین د مولانا عبدالله صاحب په قیادت کې، چې کوم د سید صاحب هم ملګری پاتې شوی، بیا د قاسم نانوتوی صاحب هم ملګری پاتې شوی، د مولانا ولایت علی صاحب د هغې په خواصو کې، او دا د تحریک آزادی هند یو عظیم مجاهد و مولوی عبدالله صاحب، چې د قبر چې کوم دی نو دا په ټهلوایي کې دی په امازو کې. نو دا چې کوم دی نو د هغه په قیادت کې 900 مجاهدین هلته راجمع شو. تاسو دا کیمره لږ دې طرف ته راواړوئ. دا مخامخ چې کوم دغه دی غر دی، دې غر ته چې کوم دی نو کوهګړ ویل کېږي په تاریخ کې، او دلته ورته مقامی طور خلق ګړو وی ګړو. په دې ګړو کې د سیدو بابا مجاهدین هغه چې کم دی نو دلته راغون شو، او د پنجپاو مجاهدین هغه دلته راغون شو. په دې ځای باندې چې کم دی نو د هغې قبضه راغله. دې درمیان کې د چغرزو او د دیر چې کم مجاهدین دي، هغې ډیر د عجلت نه د جلبازۍ نه کار واخیستل، او هغې په دې کیمپ باندې مخامخ سټریټ راغلل، او هغې پرې حمله وکړله. اټیک په دې ځای باندې وکړو، چونکه فرنګیان د هر قسم اسلحې نه لیسو، او دلته د دې ایماني جذبه وه، هلته د هغې چې کم دی نو آتشین اسلحه وه، ایماني جذبه او آتشین اسلحه یو بل ته چې کم دی نو مخامخ شو. لهذا برې نه چې کله مجاهدینو وکتل، نو هغې د هغې ایګل نسټ نه، د هغې لالو نه، د هغې نه چې کم دی نو هغه مجاهدین، هغه د ګدون د امازو او هغه د خودخیلو مجاهدین هغه راکوش شو لاندې دلته دوی له کومک دپاره. دې ځای نه چې کم دی نو فرنګیان پوه شو چې دا بره ځای خو مونږ ته خالی شو، هغې چې کم دی نو په شا طرف باندې وختل، او هغې په لالو باندې قبضه وکړله. په دې ځای کې ډیر مجاهدین په هغې حمله کې چې کم دی نو شهیدان شو. هغې نه وروستو دا اوس چې مونږ په کم ځای باندې ولاړ یو، دې ته په تاریخ کې ګریک پوینټ انګریزان ورته وایي، او قتلګړ ورته چې کم دی نو دا هغې وایي، چونکه دلته ډیر لوی فرنګیان قتل شوي او مجاهدین شهیدان شوي وو. دا ځای ډیر لوی اهم مرکزی ځای دی، دا لوی لوی چې کم دی نو ګټې دي. په دې کې د غر په مانند باندې تاسو لږ دا کیمره دې ته ور مخامخ کړئ، د غر عمره چې کم دی نو دا یو یو ګټ دی. نو د دې ګټو په پشت باندې، په شا باندې چې کم دی نو دلته فرنګیان پټ شو، مجاهدینو پہ دبرې نه حمله وکړه. نو په اوړمبنۍ حمله کې جنرل کینو په نوم، میجر کینو په نوم باندې دلته یو میجرو د فرنګیانو، هغه سره د هغې خپل لا او لخکر نه چې کم دی نو مردار شو، هغې خپل لاشونه د دې ځای نه اوچت کړل. بالآخر د لاندې کیمپ نه چې کم دی نو جنرل نیول چیمبرلین په خپله باندې راغی، دا برطانوي جرنل وو، او دې دلته په دې جنگ کې چې کم دی نو شریک شو. هغه طرف نه چې کم دی نو د قندهار او د باجوړ او د سوات چې کم مجاهدینو، هغې ډیره لویه زورداره حمله وکړله، او د هغې زوردارې حملې په نتیجه کې 157 برطانوي فوجیان په یو شپه کې چې کم دی نو هغې دلته مردار کړل. جنرل چیمبرلین په خپله باندې د دې ځای نه زخمی شو. د هغې زخمیان دا د سوونو په تعداد کې دې ځای نه چې کم دی نو اوچت کړل، او د مردان سیمیج ته وړله، او چې هغې کله په تار باندې چې کم دی نو اطلاع ورکړله دهلی ته، نو په دهلی کې ناست د دې ټولې خطې هندوستان چې کوم وایسرایو لارډ مایو د هغه نوم و، هغه لارډ میو هغه ته چې کم دی نو هارټ اٹیک وشو، چې زمونږ سوپر پاور برطانیا چا چې په دریو براعظمو قبضه کړې ده، د بونیر د غیرتمندو پښتنو یوسفزو د هغې معمولي غوندې دره امبیلا کې هغې یو فټ پیش قدمي ونه کړلی شوله، نو هغه ته هلته د ډیر خفګان نه هټ اټیک وشو. د دې ځای نه د برطانوي فوجیانو چې کم دی نو دا لاشونه روان وو، او دا بتلل، او دا اوس هم چې کم دی نو په مردان کې په پاکستان چوک کې چې کوم هلته د دې قبرستان دی، په هغې قبرستان کې چې کم دی نو دا مردار د دې برطانوي فوجیانو هغه ټول چې کم دی نو هلته دفن دي، او هلته هغې خخ کړي دي، او باقاعده د هغې په قبرونو باندې کتبې لګولي دي چې دا په امبیلا کمپین کې چې کم دی نو دا د خلقو د لاسه مردار شوي دي.
بهر حال په دې ځای کې چې کوم دینو دویمه حمله دا هم چې کوم دینو د مجاهدینو کامیاب شوله او هغه سړی هغه په شا باندې اوتم بول. دلته فرنګیانو دا یو حکمت عملی وکړله چې سلویختو ورځو پورې دلته د ګهمسان جنگ وشو او ډیر زیات شهادتونه وشو، خو برطانوي فوج هغه یو قدم مخکې چې کوم دینو هغه لاړ نشو، د چا مخه چې سوپر پاورونه نشو نیسلی، نو د پښتنو غوندې عظیم قوم، یوسفزو غوندې عظیم قوم، د بونری غوندې عظیم قوم، هغوی په خپل جهادي ایماني جذبې باندې د سوپر پاور چې کوم دینو د هغې هغه مخه دا را ونیسله. دا جدا خبره ده چې مونږ د ازادۍ نه وروستو زمونږ په سکولونو کې چې کوم نصاب مونږ ته پړاویږي د تاریخ پاکستان یا مطالعه پاکستان په نوم باندې، نو دا د غلامو خلقو د لاس لیکلی شوی تاریخ دی. په دې کې مونږ ته جنگ امبیله تر اوسه پورې چا نه و ښودلی چې دام چرته یو مهمو، او انګریز زمونږ دښمنو مونږ د هغه خلاف چې کوم دی نو د هغه نه د ازادۍ دپاره جنگ امبیله په نوم باندې هم یو جنگ دا مونږ لړاو کړی دی. زمونږ ته دا تاریخ نه ښودلی کېږي. زمونږ ځوانان هغه دومره مین دي په خپل مسلمانانو په تاریخ باندې چې هغې د ترکو د ارتغرل ډرامه کله وګوري او د کای قبیلې بادری چرته وګوري، نو په خپلو کورونو په خپلو سایکلو موټر سایکلو باندې آی وای آی په نوم باندې د کای قبیلې چې کوم دغه دی ماټو دی هغه یې لګولې ده. حالانکه کای قبیلې به د صلیبیانو خلاف چرته یو جنگ کړی و، او یوسفزو هغوی چې کوم دی نو په هره دره کې د فرنګیانو خلاف د صلیبیانو خلاف جهادونه کړي دي، جنګونه یې کړي دي. په هر حال په دې ځای باندې چې کوم دی نو هغوی کامیاب نه شو، بیا هغوی په 14,000 روپۍ باندې د رستم د عجب خان او د بونیر او د چملې د بعضی قوانینو د غداری د لاسه هغوی چې کوم دی نو په خپل مهم کې کامیاب شو، او دې ځای نه سیدو بابا سره د خپلو مجاهدینو نه سره د مختلفو وجوهاتو په بنا باندې هغه واپسی وکړله، او دلته هندوستانی مجاهدین او بونیری مجاهدین هغې چې کوم دی نو تنها پاتې شو. بهرحال د یو مفاهمت په لار باندې بیا د دغې قوانینو چې کوم دی نو په سازش باندې فرنګي هغه لاړ شو تر ملکا پورې، او ملکا کې هم چې کوم دی نو هغوی یوه ورځ صرف تیره کړله، او د هغې ځای نه بیا واپس چې کوم دی نو هغې په دې طرف باندې ووتل. خو دا تاریخ لیکلی دی چې دلته 10,000 فوج راغلی د فرنګیانو، او فرنګیانو چرته په یو جنگي مهم کې هم دومره فوج دا نه دی ویشتلی، نه هغوی چرته په یو جنگي مهم کې 3 میاشتې تیرې کړي دي. دا د بونیر درې او سردرې دي، دا ګټې دي، دا لوټې دي چې په دې باندې پرتې د مسلمانانو وینې هغه د دې خاورې د ازادۍ چې کوم دینو ګواهي ورکوي چې دا خطه آزاده ده، نن پاکستان جوړ دی، برطانیه مونږ ځغلولې ده. نو هغه چې کوم دی نو داسې نه ده تللی چې چا خوب ولیدو، چا قرارداد پیش کو، او چا چې کوم دی نو دو قومي نظریه پیش کړله، بس برطانیه غوندې سوپر پاور لاړ شو، سوپر پاورونه په دې چلونو باندې نه ځي، ورنه بیا به د افغانستان نه او د کشمیر نه او د فلسطین نه بیا چې کوم دی نو هغه خلق تللي وي، او نه زمونږ د بچو د نوي نسل په ذهن کې دا درس چا ورچولی دی چې ګوره زمونږ په دې خطه کې دشمن هندونه دی، زمونږ په دې خطه کې دشمن فرنګي و، زمونږ حکومت فرنګیانو ختم کړی و، زمونږ ازادي فرنګیانو سلب کړې وه، مونږ په دې خطه باندې 800 کاله حکومت کړی دی، دا چې کوم دی نو زمونږ زیر نگین پاتې شوی ده، دا هندوم زمونږ زیر نگین و. خو افسوس سره به دا خبره زه وکړم چې دا زمونږ نوی نسل ته چې کوم دی نو څوک په تاریخ کې هغوی دا خبرې نه ښیي. بهرحال دا مونږ ډېر لوی په تاریخي پوینټ باندې په دې ځای کې ولاړ یو. دا د دې تحریک ازادي پاکستان دا د هغې چې کوم دی نو یو عظیمه مارکه وه چې د 1863 نه وروستو بیا هم دا د مجاهدینو مرکز پاتې شوی دی، او کو جنگ چکدره شوی دی. نو د بونیر د ریگا سعدالله خان په نوم باندې چاته چې سرتور فقیر ویلی کیږي هغه د چکدرې د چرچل پوینټ چې کوم دی نو په ځای باندې چې دا کوم جنگ شوی و د هغې قیادت هم زمونږ د بونیر سعدالله خان په نوم باندې سرتور ملنګ هغه چې کوم دی نو د هغې جهادي قافلې د هغې قیادت کو، او بیا د هغې نه وروستو کو د 1914 د باباجي کنډو چې کوم دی نو جهاد شوی دی د تورنګزو باباجي صاحب رحمت الله علیه په قیادت کې د فرنګیانو خلاف، او الحمدلله بونیر د هغې دپاره هم چې کوم دی نو مرکز پاتې شوی دی. لہذا نن کو اسلام آباد باندې سبز هلالي پرچم لهراويږي د بونیر د دې درو د دې سردرو، او په دې سردرو کې د پاتې کیدونکو د اغه ځوانانو مسلمانانو پښتنو د غي د ایماني همت او د غي د غیرت چې کم دینو مرهونې منت ته چې پاکستان آزاد دی، برطانیه تختیدلې ده، سبز هلالي پرچم لهراويږي. سلام پېښ کوم زه د اغه مجاهدینو د غي قربانو ته، او د هغي چې کم دینو شهادتونو ته، د هغي د وینو یوې یوې قطرې ته، دا غټي دا بوټي او دا خاورې دا چې کوم دینو دا غي د تکبیرونو گواه دي،
او د غی د حریت او د غی د جهاد چې کم دینو گواه دی موږ له پکار د خپل نوی نسل ته او خایو چې زموږ مشرانو د دې وطن د ازادۍ لپاره کمی قربانی ورکړی دی دا د هغه یو حصہ ده ستاسو د وړاندې می پیش کړله شاید چې د بونیر نوجوانان په عمومي توګه باندې او بیا د ټولی خیبر پختونخوا د یوسفزو د پښتنو د مسلمانانو د هغې نوجوانان دا به ډېر په شوق سره چې کم دینو مطالعه کوي هم او دین وروسته به دا خورئ هم ډېره ډېره مننه دا سو منټه راغله 20 سفر